صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران تاسو قتل چې د څومره په تکلیف دی جلسې ته راځم صرف دا نیت باندې چې څو پورې د ژوندې ما چې تاسو سره میرا بد کټ نشي تاسو ټولو ته د الله جزای خیر در کی چې په دې جلسو کې د علماو تقریرونو اورېدو دپاره ډېر په دلچسپۍ سره راځئ عزیزانو یو د جوش خبرې وي او یو د هوش خبرې وي نو نن زه د جوش خبرې نه کوم یو لس پنځلس منټه درته د هوش خبرې کوم دا نن سویم ورځ ده چې ډینمارک کې یو کارټون چاپ شوی دی ډینمارک د انګریزانو ملک دی او هغې سره چې څه لیکلي دي نو الله پاک دی د ځمکې ته په ژوند جنت جهنم راوباسي او دی دې زمونږ په مخ کې پکې واچوي سره د مرګرو سره د مرګرو سره د مرګرو چې په ژوند دې په جهنم کې واچوي او دا ټولې دنیا مسلمانانې وګوري عزیزانو ورسره لیکلی دي او دومره بدصورت شکل کې هغه تصویر چاپ کړی دی چې زه درته نشم ویلی ما ولیدو چې دا سردار کونین صلی الله علیه وسلم زبان دې د مرګو مرض او بیا د ښځې ډېرې کړي دي نور خبر ام ډیری دی خو خیر اوس وخت کم دی عزیزانو یهود او نسوارا دے الله په دنیا کې ذلیل او رسوا را توخی په دنیا کې سر زمون د دې مسلمانانو مرګرو دا کم بادشاہان او شاهان چې د صدر بش په مور خیجی دا سره د دغې حرامیانو د الله ذلیل او رسوا زه د نسواراو نه یو تپوس کوم چې د ذلیل بچو مونږ خو د عیسی علیه السلام نوم هم د اودسه نه دی اخیستی چې ستاسو پیغمبر دی نوم هم د اودسه نه دی اخیستی مونږ د هغه د مور څه نامه وه بی بی مریم د بی بی مریم نوم دومره اوچته ښځه وه چې الله په قرآن کې په څو صفو باندې د هغې ذکر کړی دی دومره اوچته ښځه وه نو مونږ د هغې نوم هم بې اودسه نه دی اخیستی چ هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه شپږ سوه کاله مخکې تیر شوي وخدایم ذلیل او رسوا کا تاسو له نور څه په لاس نه درتله چې تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې کارټون جوړولو چې په هغې هم نن د ټولې دنیا د مسلمانانو زړونه مجروح کړي دي زړونه خواسې په دې یو خبره فکر وکړئ چې د پیغمبر حکم نه منل دا لویه ګناه ده او که د پیغمبر تصویر جوړول دا لویه ګناه ده په دې مې پوه کړئ توهین لویه ګناه ده د پیغمبر حکم او د خدای حکم نن د قرآن غوندې کلام او د بخاری او ترمیزی او ابو داود او مسلم غوندې کلام په پاکستان کې موجود دی
او نه د پاکستان فیصله د لارډ می کاله په قانون باندې کی کنه کی د انګریز په قانون باندې سپېته کال او شو چې نن د پاکستان یو فیصله ده ونیسا یو فیصله یو خود دی غم نتنګ یو فیصله تر اوسه پورې د الله په قرآن نه ده شوی وے ہر چا تزما خیال دے زگر میں ڈیر ملال لے ہر چا تزما خیال دے زگر میں ڈیر ملال دے ہر چا تجز گورن دی ٹگان د بنگالے د غم شم خلے ہر چا تزما خیال دے زگر میں ڈیر ملال دے ہر چاہتا چیز گورم دیتا گاند بنگالے دغم شمخلے من لے دے دلاغ مکالے قانون پزان باندی پختون پختون زپکنہ کی دی گتاوام پا دی پختو لفظ باندی گاندو خانا دمرا گیرہ با دیو بلبل بدے تنگ پتلن والا پرتک سر روانیا دغا دغا بکے دا باگرو دلا تلا پکور کی ادھ پروتے اوستاد دون دعائیں چھو دے آگا زان بیار ایک مال کرے یو سرک تراؤت من لے دے قانون پزان باندی پختون چه ورش کچرو لپ کے جوڑی دی میلے دغم آشم خولے من لے دے قانون پزان باندے دے زن طلاق پختون چه ورش کچرو لپ کے جوڑی دی میلے دغم آشم خولے چین مان رست و عذاب دے ننور شید چین حالو گو رہی وہ دنیا ہاوی کی گی لگیا دے نن امریکم دا چین نا یری گی امریکہ کے دا کنی نے دے چی دا بیا پاس کرے دے دے لگا زمان صدران والی منڈے ہوئی ڈیری نا پختانا گو رہی دے دے بلشی شوکیان دی تو پوچھوے زکا چا سنگا آگا سور سپین دے رستو بے کٹوائیم سور سبک پی نہیں کرنے منگا ہندوستان ماں سرا آزاد دے پسنچیا سکے ماں ہندوستان لیدلے دے پخدے قسم چی دا دیوبن سرا با ہندو تیرے دو یا ورزے نو دا دیوبند دیوال تیدا سے ہو ماور تیر یہ کیا کرتے ہو ویل ہم جو آجاد ہیں نا اس جگہ کی برکت ہے سبحان اللہ دیکھ قاری سے دارا سرو چی ہم جو آجاد ہیں بیا میں دا دلی پا پارلیمنٹ کے یو ایمینے نہ تپو سکو مالا آپ یہاں کیا کرتے ہیں یہ تو شیخ الہند کا سیمینار ہے نمات وئی واللہ دا ٹکے اغم اکڑو کہ ہم جو آجاد ہیں مولانا صاحب شیخ الہند کی برکت ہے ننتاسو وائی جو پاکستان قید اعظم آزاد کرے دے قید اعظم غریب خو خبر ہم لو پاکستان اور ہندوستان خو آزاد کری شیخ الہند دی مولانا حسین احمد مدنی دی مفتی کفایت اللہ دی مولانا ابوالکلام آزاد دے ہندوستان اور پاکستان خود بھی آزاد کری دی
بیا انتہا نشتا پا غربت کے چکم پا ہندوستان کے دے رشکے چیو چلائی نو دشپے پا فٹ پاتو نو دکی گی نو ما یو نا تپو سکو چی تم ادھر کیوں سوتے ہو البت گرمر نہیں ہے اپنا وطن ہے گزارا کرتے ہیں نو زمازی زانو دا یہودو دا نسواراو تعلق پرے دائی دوستی پرے دائی مرگرتیا امکاوئی دا ڈینمارک دا تمام مصنوعاتو قطع تعلقو کئی لکا سنگ چھ دا بیت اللہ شریف بادشاہ اکڑا آر سے سرکو تاؤگر دولو متیازے پہ اکڑے نند یہودو دا دنیا تجارت پا پاکستان کے دے سیون اپ چوگو رہی متیازی پہ کوئی پیپسی چوگو رہی متیازی پہ کوئی دا یہودو تمام تجارتی نظام دا دا ملک نہ ختم کئی مند دا لوگی مرشو خو دا ڈینمارک او دا یہودو سودا با پا پاکستان کی نخر سوئی او دا مشرف تاویم چھ خدای تاو گورا چنچنیا خدای تاو گورا کہ دے ملک نہ جنات لیشی دے ملک نہ صدر ایوب تلیشی دے ملک نہ بٹو تلیشی دے ملک نہ زیاولک تلیشی دے ملک نہ بتم یورزے دا تورو خاورو دا ڈیری لاندے پروتے تب ہم یورزے لارشے خود خدای خبر دا خدای خاطر ہو کئی چیو دا دے ملک نظام بدل کئی دا دے ملک نظام بدل کئی کدوی این بدلائی اللہ پاک دے دا شپیچ سملی او سشپا کی ہاتھ فیلی او اس انشاءاللہ شورو شوی دا دا ڈاکٹر رحمان ہوا لنگا دا سوک چے گورے بائی پاس اپریشنوں نو لمنڈے ہوئی تاسو خیال را گئے انشاءاللہ شورو دربانے شوی دا بلا بیگام زلزلہ وا ابلش پم وا لا بلش پم وا سبم لائی او سباب دا خاورو ڈیرو لاندے پراتی لکا پا بالا کوٹ ہو مظفر آباد کے دشپے سب لاستا ہو سہار دخوا دیر ہو لاندی پراتو خدای بدر سردہ چل کے زما پا خدای قسم دے جزد دشپے سملم او اسمان تا ہو گورم نو ددی اسمان ارادے گورے ما تا خطرناک اخکاری دا خدای خاطر ہو کئی چیو خزے بند کئی پا کورنوں کے گورے دلتا چپا موٹر سیکل دو کسا سواری غرب پولیسی ہونی سی والے وہ ڈبل سواری مانا دا نایو تمہیں جدا خزے جدان پسی کینو لی ادرے مانا بورا ہے وہ اینا جی آدھے سڑی متعلق لی خیال جراب ہے نو دا لسمن بورای چه دا دا زان سرا گرزول پا کور که که نوی خدای ویلی دی او دا علماء پوئی گی قرنا فی بیوت کننا حکم دے دا خدای چه قرنا تا تا جسپایی ہوئی چه ادری گا دا سو ادری گی کنا ولالی کنی ولالی او چه خدای ہوئی چه قرنا خزے پکور کے کینہ ہوئی پکور کے بم خزا پتیزہ تیزہ نگر زی
چې د خپل आवाज پر دې سره وانهوري نن کفار خاص کر امریکا پر ټوله دنیا د خدای داوا کول غواړي ماوي چې روس په کابل کې د صحابه په قبرونو بمباری کړي وا الله روس تبا کړو کړه امریکی پا عراق کے پا اولاد رسول بمباری کرے دا خدا بے تباہ کئی اور شیعو واو رئی منگا دے بی بی فاطمی وعدہ گوندی چچا نہیں کرے زب پا جوند کے دے چاہ وعدہ تنیم تنیم پا جوند اما نکاہ ترم چے دے بی بی فاطمی ہوندی نکاہی او سنیانو ٹنگیانو اما نکاح ترم چه ده بی بی عائشه غندی نکاحی بی بی عائشه ده سردار کونین پا اولاد قربان وا ابو بکر پی قربان و عمر پی قربان و عثمان پی قربان و علی پا ده طول صحابه قربان و ده زمازی زانو دے خبرو نکے گی لا وقتی تور چم چم گو ٹم ٹم گو چم چم گو ٹم ٹم دا ٹم ٹم گی پرے دائی دا امریکی خلاف شپورس پا موس کے خدا تاواز کوئی چی یا اللہ امریکہ راتا ٹکڑے ٹکڑے و ذلیل ہو خدا تے تباہ و برباد کے سرد اغا کسانو چی کم کسان مرگری دی آمین خدایا مرگریم تبا کی یا اللہ عمر لے مرگری عمر بخ عمر لے نو زمازی زانو نن لوئے ظلم چکم دا تمام مسلمان دنیا سر کئی اغا امریکہ کئی اسلام جہاد دا دوارا نمونہ نن دا قرآن نویست غواری امریکہ او زمون مسلمانان ور سره پک داغیا پیسو تا سوئی ڈالر بولا چارا کڑی نی دی ڈالر ڈالر نن پا ڈالرو مسلمانان سروے کئی او دا قرآن نا دا جہاد او دا اسلام لفظ و باسی ما ہوئے چھ قرآن دا قاری فیاس پسی نا کے پروتے دین بیسو کو باسی نن کروڑونا و ربونا دا قرآن حفظان دی بلا دا چه خدای ویلی دی چه انا نحن نزلنا ذکرا و انا لہو لحافظون قرآن ما نازل کرے دے و زبے سوکی دارے نو دا کمشی چه خدای سوکی داری اگه که سوک سکولش انشاءاللہ خدای دی عمرونا در کی او دیر مدم خدای ترغی جوان دی لرا چه تاسو امریکا ٹکڑی ٹکڑی ہوگو آمین او دا امریکی مرگری اب تاسو ٹکڑی ٹکڑی ہو گئے او پا پاکستان کے دلاد میکال لندن تروس خط قانون او دا قرآن قانون خدای جاری کی عزیزانو سینہ میں خوگی گی نور اخبال قانون لطف آرام زی امریکا اس بے اتفاقی کوشش کی دے منس کے چے اخبال منس کے دا جنگو نشو زاو آرائی او اس امریکہ نن دا مسلمان ملکوں پا منس کے دا بے اتفاقی کوشش کئی تاو ما جنگئی اوزان بچ ساتی تاو ما بخدے میں دے قسمی ما دا پلار دا قاتل و سے عالم کرے دے پا دی سڑی دا دے جو اندے دے دلہ میں وروستے ہو زما پلاری پینزدہ دوشتے ہو نوسے راغ دل میں اور وستو چی یہ میرے باپ کے قاتل کا نواسا ہے اس کو میں عالم بنانا چاہتا ہوں دماتل بو یہ آپ کا ایمان کون پیدا کرے گا مل بس قاری صاحب بات نہ کرے میں پلس کالا کی میں پدم مولا اکڑو بیا میں پاس انجان سرا پہ دورہ اکڑا دا پلار قاتل ننتاسو دا تش خبرے سختے باندے ٹوپک اور تماچے را لئی پا یو بل قربان شئی دا یو بل علاج شئی باس وی
اشیر رانه ایر شو در بهارا کیش ود سر سبز سنگ سبحان الله در بهارا کیش ود سر سبز سنگ خاک شوتا گل برو ید رنگ رنگ خاور شچ رنگ رنگ گلو نونی سی بلنن چی چاہتا دا کار ہوئے نو بیا چی ورطا یا دول غواری نزان در نپٹ کی نو ماغی پر یو شیر در رحمان بابا ہوئے لو چی دنیا داشنائے نو سنمان چی دنیا داشنائے نو سنمان نو پا باتروم کرا نوالی پٹی دلی نن چی دی غٹو خلکو تر دی کار بیخشی کنا نو پیئے ہوئی چی سیپ غسل خانہ کی دی نو بیانو ورطا ٹیلیفونو کو مال سر درائے غل کئی سر و دم را غندی غل پی تیراوتی بھئی کن تو بے عباسا دا خدای او دا رسول خاطر ہو کئی چی صحیح اسلام پا کورنو کے راولے دا خدای خاطر ہو کئی دا خدای خاطر ہو کئی پدے قوم او پدے ملک رحم ہو کئی دعا ہو کئی پا اخلاص چی یا اللہ پننشپا کی امریکہ تباہ و برباد یا اللہ پننشپا کی سرد مرگر و تباہ و برباد یا اللہ سرد مرگر و تباہ و برباد یا اللہ چی کم خلق پا پاکستان کی قرآن را وستو قانون تا نپری دی یا اللہ وہ جہنم کی ہوتی کی لخب الحبیب پا خاطر خدا یا زمان خضو تا ہدایتو کی خدا زمون لون تا ہدایتو کی دا نیٹ ورکونا دا ٹی وی گان ران تو بونا لرے کئی نندر تا پا ٹی وی و پا کیبلو دام خی بیا لکان کسی تروزی و انن خوڑی را مزیدہ را ای دخرب بچیا جمعات کے کہنا اللہ اللہ کوا واو رئی بس اخیری خبرہ مولانا اشرف علی صاحب وئی چھے واللہ باللہ سمت اللہ مجھے خدا لا یزال کی قسم ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے یو ظلہ اللہ ویلد دور جہان دا نعمت انہوں نے بہتر ہے تو لوئی اللہ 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 پڑھے رہے آج زیدر تسوال کہو چھے دخپل محبوب بدل توالے خدا دخپل محبوب بدل توالے خدا دخپل محبوب بدل توالے دخپ حبیب پخاتر تبلیغ کی وزئی تبلیغ والا جوڑ شئی جماعتون آباد کئی کنی تباہ کے گئی غر کے گئی بیا بجا رہی ہو اس با پلاس ندرزی واخر دعوانا